تو وکیل یې جرنالیست یې صحافي یې حمید میر خانزاده یې کسافي یې انصاف نه کوي دا څنګه انصافي یې دروغجنه د دروغو نه چاپي یې بنو ګل کې د قیامته خبر نه شوې و بې ننګه بې غیرته خبر نه شوې د کمیس پرتوګ شملې د پاره مرګ دی د کمیس پرتوګ شملې د پاره مرګ دی که ژوند غواړي یا پتلون دی او یا لنګ دی دغه دواړو کې یوې ته ځان تیار کا د تورمخو غلامي ده او یا جنګ دی ډېره مننه څو شعرونه نور چې که زه دې مړ کړم که نه نو سل به نور پیدا شي باچا لالا که زه دې مړ کړم که نه نو سل به نور پیدا شي په سلو تنو کې به د سلو زور پیدا شي سل درویشان تی قربان سل فقیران تی قربان په سل وارې قربان چې یو سرتور پیدا شي زه هم زر د خپل پښتین حواله ورکم چې د علم او شعور خبرې کیږي د پښتون وطن په هر کلی او ښار کې د شاهد او د منظور خبرې کیږي شعرونه نور چې ستا په شام او په برما تجزیه اورم د عراق په کربلا تجزیه اورم په کشمیر کوي جړه تجزیه اورم ټول ورځ د په میډیا تجزیه اورم خو نږدې د خپل افغان خبر نشوي د مظلومي پښتونخوا نه خبر نشوي ډېر په یو شان او په بل شان خبرې وکي د نړۍ د هر انسان خبرې وکي د سندیانو په حیوان خبرې وکي د پنجاب د هر شیطان خبرې وکي ډېر د زخمی وزیرستان خبر نشوي د روغجن بی ایمان خبر نشوي تو وکیل یې جرنالیست یې صحافي یې حمید میر خانزاده یې کسافي یې انصاف نه کوي دا څنګه انصافي یې دروغجنه د دروغو نه چاپي یې بنو ګل کې د قیامته خبر نشوي و بې ننګه بې غیرته خبر نشوي سو شعرونه نور چې یو ګلاب سړی مړ کو یو ګل رنگ سړی مړ کو دا ما ویلی دی خدا ملګری وای یو ګلاب سړی مړ کو یو ګل رنگ سړی مړ کو د پیغلې ملالۍ د بنگړو شړنګ سړی مړ کو د سور سړی مړ کو د آهنګ سړی مړ کو د سور سړی مړ کو د آهنګ سړی مړ کو د ژوند سړی مړ کړلو د رنگ سړی مړ کو راتله زمونږ د غورزنګ سړی مړ کو ته ګوره د پښتو د پتاو ننګ سړی مړ کو ډېر ښه راتله زمونږ د غورزنګ سړی مړ کو ته ګوره د پښتو د پتاو ننګ سړی مړ کو ابراره تیاره کې پرانا مین پتنګ سړی مړ کو تیاره کې پرانا مین پتنګ سړی مړ کو منظور استا د خوا او استا د څنګ سړی مړ کو خبر سولې بلوس ماهی رنگ سړی مړ کو نور هر سړی ژوندې ګرځي زمنګ سړی مړ کو خبر سولې بلوس ماهی رنگ سړی مړ کو نور هر سړی ژوندې ګرځي زمنګ سړی مړ کو مشال د ظالم سره د جنگ سړی مړ کو مونیر د علم د غرنه دنګ سړی مړ کو ډېر ارمان استا لاچی او استا لونګ سړی مړ کو هلال استا ساده باد ملنګ سړی مړ کو چرته چې هم اوري د شملې سړی به مړوي چرته به وانه اوري چې د لنګ سړی مړ کو چرته چې هم اوري د شملې سړی به مړوي چرته به وانه اوري چې د لنګ سړی مړ کو زما به جنازه نه وي ډولۍ به وي روانه قاتل به مخ پیمانه وي چې څنګ سړی مړ کو ډېر ښه زما به جنازه نه وي ډولۍ به وي روانه قاتل به مخ پیمانه وي چې څنګ سړی مړ کو شاهده د سوات سپینې سپینې واورې پسې جاړي ممتاز د تیرا د غرونو بنګ سړی مړ کو ما لږ خپل جوړ ټبرې دی صحیح ده یو نظم به بل ویم چې تا د یو د لاسه وجني ما د بل د لاسه وجني څوک پردو ته حواله کی څوک د خپل د لاسه وجني قام په دوه ځایه تقسیم کی د یو بل یې جدا کړي کله ستا سره سلا کړي کله ما سره سلا کړي ما ته وایي تا سره یم تا ته وایي تا سره یم د هیڅ چا نه مه یېرېږه فکر ونه کړي چې زه یم موږ چې دا خبره واورو د اشنا خبره واورو موږ نورم زورور شو موږ نورم ښکرور شو د سنډانو په مثال شو ناڅاپي په یو بل ور شو موږ لاندې په میدان کې دی اوچت په ناسي تماشې ته مو ګډېږي کله کینی کله پاسي مونږ لاندې په میدان کې دی اوچت په دړه ناسي تماشې ته مو ګډېږي کله کینی کله پاسي مونږ چې څومره بربادېږو دی به دومره آبادېږي مونږ چې څومره خفه کېږو دی به دومره خوشحالېږي یو نظم ووایم چې یو څو خبرې په حالاتو کوم
درته اظهار د خپل خیالاتو کوم ستاسو په هم لک شان نظر پکار دی وخت مو د لاس او زی زر پکار دی دا خلک څوک دي دلته سله راځي چا رالیږلي که په خپله راځي دلته ناشنا کسان راغلي څوک د پینډۍ څوک د ملتان راغلي لارو کوڅو کې پتاسې خرڅوي څوک الواګانې څوک پالسې خرڅوي د چا منګي ډک د غوړو په سر وي د چا پنډونه د کپړو په سر وي څوک ملنګان څوک پوډریان ګرځي په هر یو کلي کې پیریان ګرځي څوک ملنګان څوک پوډریان ګرځي په هر یو کلي کې پیریان ګرځي دغه پیریانو له غم پکار دی څه اجازه پکار د دم پکار دی ای عجزانو ای ساده پښتنو راویښ به کله شئ د پښتنو وکیل قاضي جنرال ملا وپوښتئ دا ایم پی ای وپوښتئ دا وزیر اعلی وپوښتئ وکیل قاضي جنرال ملا وپوښتئ دا ایم پی ای وپوښتئ دا وزیر اعلی وپوښتئ د دغه جج نه په مټاکه تپوسونه وکئ چې یاره ونه کړئ بې باکه تپوسونه وکئ دا وطن چا لوټ کو او څنګه لوټ شو حساب دی وشي موږ سوالونه پورته کړي دي جواب دی وشي دا وطن چا لوټ کو او څنګه لوټ شو حساب دی وشي موږ سوالونه پورته کړي دي جواب دی وشي یو خوا د قام د رهبرانو نه مې زړه مات شوی د ضمیر خرڅه مشرانو نه مې زړه مات شوی زمونږ حق په پینډۍ اسلام آباد وخوړو موږ هیواد وخوړو خلکو هیواد وخوړو یو خوا د قام د مشرانو نه مې زړه مات شوی د ضمیر خرڅه مشرانو نه مې زړه مات شوی زمونږ حق په پینډۍ اسلام آباد وخوړو موږ هیواد وخوړو خلکو هیواد وخوړو مونږ سره هم بې د غورځنګه بله لار نشته د دې سړي نه علاوه مو څوک غمخوار نشته د دین پښتو د ننګ غرور د دین پښتو د ننګ غیرت او د غرور سره ځو مونږ باتوران یو د دې غرونو د باتور سره ځو تیارې دې نه وي د رڼا او د شعور سره ځو شاهده ټول به په شریکه د منظور سره ځو ټول په شریکه د منظور سره ځو د امن ټینګ ساتلو له تر جنګ به ودرېږو د خپل پښتون وطن او قام په ننګ به ودرېږو رنګونه موجوده دي نو وطن خو مشرک دی دا ښکلي به ودرېږو دا بدرنګه به ودرېږو رنګونه موجوده دي نو وطن خو مشرک دی دا ښکلي به ودرېږو دا بدرنګه به ودرېږو موږ ټولو پښتنو د انقلاب فیصله کړې له خانه یې راواخله تر ملنګه به ودرېږو موږ ټولو پښتنو د انقلاب فیصله کړې له خانه یې راواخله تر ملنګه به ودرېږو شاهده د قامي مزاحمت आवाज ګونګې شو ویل مې د منظور پښتین تر څنګه به ودرېږو ډېره زیاته مننه یو ټپه کوم چې د پښتونخوا د غرو باتور یې ته علم پوهه یې شعور یې زما پښتو زما غرور یې منظور اشنا منګ ته منظور یې تا د ظالم سترګو ته نیغ کتلې دي نه دا د یو بن ویم بیا د بل نظم ویم چې کابل جان لمبه لمبه دی شین کونړ په وینو سور دی دا شعر ایدر علي صاحب ته ډالی دی چې کابل جان لمبه لمبه دی شین کونړ په وینو سور دی ښایستونه د سوات سوي باجوړ په وینو سور دی هر وزیر په وینو سور دی هر داوړ په وینو سور دی یوسفزي په وینو سور دی هر کاکړ په وینو سور دی جنگ جایز دی جنگ روا دی خو چې جنگ په پښتونخوا دی د یوې جنډې د لاندې ګټه ستا تاوان زما دی کوټلا په وینو سره د خړ خیبر په وینو سور دی تیرا هم په چغو جاړي پیښور په وینو سور دی زه به څوک څوک یادومه لر او بر په وینو سور دی چا چینار په ګولو ویشتی چا نختر په وینو سور دی چې پښتون دی مسلمان دی په هر لوري په جړا دی د یوې جنډې د لاندې ګټه ستا تاوان زما دی کوټلا په وینو سره د خړ خیبر په وینو سور دی تیرا هم په چغو جاړي پیښور په وینو سور دی زه به څوک څوک یادومه لر او بر په وینو سور دی چا چینار په ګولو ویشتی چا نختر په وینو سور دی چې پښتون دی مسلمان دی په هر لوري په جړا دی د یوې جنډې د لاندې ګټه ستا تاوان زما دی زه عام شاعر نه یم زه یو باغي شاعر یم او زه یم سترګې د قام زه به دې قام ته لارښودنه کوم زه به د دې ظلمو روزنه کوم زه به د هر ظلم غندنه کوم زه به د دې وطن ساتنه کوم زه ښه رښتیا خبرې کوم زه ښه صفا خبرې کوم خو زه دا کار کو زه ما د ظالم سترګو ته نیغ کتلی ما د دشمن نامه په جار اغستې هر یو غاصب ته مې ټټر وهلی خو زه دا کار کوم د سر په بدل دا چې د قام سر مې راښکته نشي
هر یو هر زور ورته می ټټر وهله خو زه دا کار کوم د سر په بدل دا چې د قام سر می راخکته نشي نړۍ کې چاته ملامت نشي چې د غرور سترګې می ټیټې نشي چې د منظور سترګې می ټیټې نشي چې د غرور سترګې می ټیټې نشي چې د منظور سترګې می ټیټې نشي د پد پښتو د دین اسلام ترانه د دې وطن د ننګ نام ترانه د خپل اختیار د خپلواکۍ سندره د دې وطن د ازادۍ سندره کنار وینار کدار ویدار وایم وسیله هر سټیج په جار وایم اے د منظور علی ارمان وطنا اے د کاکړو د عثمان وطنا اے د آفتاب وجب خان وطنا د بنو ګل د حنیف جان وطنا د ګلمن لالی شهید وطنا وا د باغی باغی شاهد وطنا اے د ګلمن لالی شهید وطنا وا د باغی باغی شاهد وطنا تم شیرین زد فرهاد یم چې تا آباد ز آباد یم ستا بربادی باندې برباد یم وطن زه خو پتا یاد یم ستا په درو کې می خړپوسې کړې دینه ډیره زیاته مننه